اگر غواړم په دغه شعرونو خو منیر صاحب به راځي نو څنګه چې عادل ارمان وي شاعر نور څه نه غواړي. ها یو د هغې نه مخکې یو درخواست کومه په سټیج باندې چې زموږ سره د مېلمنو نه بغیر کم کسان ولاړ دي د هغې د وجې نه دلته بل سټیج د سټیج باندې جوړېږي نو ټول کله کوڅې دا د منیر صاحب وینا ده دا موبایل لږ دی سر ته بس د منیر صاحب دا درخواست ده چې دا د سټیج نه کوڅې موږ به دا پروګرام ښه انجای کړو. دا یو درخواست دی پلیز خفه کېږئ مه. منیر صاحب راغواړو د منیر صاحب په دې شعرونو کې راځئ چې زور یو ګورم چې څومره زورور دي. راځئ چې زور یو ګورم چې څومره زورور دي را مخکې شئ د چا چا په سرونو کې چکر دي او د پیغې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي. د پیغې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي زه غم یم که دا ځینې ځینې خلک ځناور دي. راځئ منیر سنا اولاد زرو دعا اخلي او خوب زړل دوا ګوري ها پيو کولی پسې ټول دنیا ګوري وا سر می سپین شو خو دا وران می نه تیر نه ده جنکه را پسې وسم پشا ګوري وا الله الرحمن الرحیم نقول نمسک خدا وعده زمي ته مبارکي وای مولانا دې لا خادي بختور کی قیس ناسه سیراج لا ناسه دا زمونږ مشران دي د دې د مخ شعر ما ته ډېر زیات ګران دی. تاسو په ما باندې په زور وایې خو که حقیقت درته وایم نه داسې پوه خلکو د مخ شعر زه نشم ویلی. کوشش به کومه چې شعرونه درته ووایم خو ډېر تنګول به هم نه کوو او دا خلک ستړی شوی دی. ګورم چې څه مخله راغله دا شعرونه دې ملګري وي خو نیمګړي وي دا به درته ووایم چې راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي. راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي او را مخکې شئ د چا چا په سرونو کې چکر دي د پیښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک ځناور دي. د پیښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک ځناور دي او چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخوکې ګرځي د چتي څه مخوکه ده د چتي څه وزر دي. ماته کوي هغه مرغۍ سرې مخوکې ګرځي د چتي څه مخوکه ده د چتي څه وزر دي او دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي دا ټول خلک زمانه په رښتیا عمرور دي. یو زوړ نظم درته وایمه چې انسانانو لیونی کړم قیس لالا انسانانو لیونی کړم شیطانانو لیونی کړم د پیریانو سره ژوند دی مولیانو لیونی کړم په مذهب کې مذهبونه په مسلک کې مسلکونه په جومات کې جلوسونه په منبر باندې جنګونه د چا تور پګړۍ په سر دی د چا سپین پګړۍ په سر دی څوک سره تور سرونه ګرځي د چا شین پګړۍ په سر دی په سندره مې کافر کړي په خبره مې کافر کړي چې د سوال جواب رانه کړي زر تر زره مې کافر کړي دی بس دته کافر وایي او دی دته کافر وایي زړه وایي ذهن دې کافر دی ذهن زړه ته کافر وایي چې په ده پسې پسې شم که په ده پسې پسې شم چې د ذهن لاره واخلم که په زړه پسې پسې چې په ده پسې پسې شم که په ده پسې پسې شم چې د ذهن لاره واخلم که په زړه پسې پسې شم دی وایي دا عمل سنت دی دی وایي دا منافقت دی دی وایي دی په له دوزخ دی دی وایي دی په له جنت دی ته په دوو کې حیران یې زه په سلو کې حیران یم چې په کوم پسې پسې شم په دې خولو کې حیران یم د یوې نه پاتې کېږو د پیسې نه پاتې کېږو موږ په دې جهان هم ډوبیو د هغې نه پاتې کېږو نور د هر څه نه باغي یم که هر څو جهنمي یم ته مې خوار زه دې ساقي یم زه دا نه چې فلسفي یم زه د هر چا نه کمزور یې نه سپوږمۍ یم او نه ستوری چې کینی راته څوک هم نه زه د داسې ونې سوری چې کینی راته څوک هم نه زه د داسې ونې سوری اذانونه مو یو نه دي اخترونه مو یو نه دي که په یو صف کې ودرېږو خو نیتونه مو یو نه دي د روجې مسلمانان یو د جمعې مسلمانان یو په توبو مې د توبه وي بی مزې مسلمانان یو د جومات د دروازې نه تر حجرې مسلمانان یو امانتو کې خیانت کوو بې وادې مسلمانان. Yeah. Yeah.
په نامه لاسونه کېدم که په زړه لاسونه کېدم چې امیر په زوره ووایم که په خوله لاسونه کېدم په یوه دې پوهه نه کړو په کیسه دې پوهه نه کړو ملا جانه لیونی شي په ټپه دې پوهه نه کړو زه د چا نه نفرت نه کوم د دنیا نه نفرت نه کوم دا مې زه د چا نه نفرت نه کوم د دنیا نه نفرت نه کوم په انسان مې زړه خوږېږي د انسان نه نفرت نه کوم دا مې ټول د سر ګلونه د ملا نه نفرت نه کوم خو بس دا کیسه راله یوه کوي یا پیده راله یوه کوي په خورام لاسونه کېدی کلمه راله یوه کوي څوک په د ځان څوک په خزان شي څوک په یو دوه کې حیران شي ای خان د مه زړه به مې وران شي او خانان به بیا سره خانان شي په کې به توی شي د رمبیل چمبیل ګلونه مور خو قبله ده مور خو جنت ده مور لوی دولت ده ورور د ملا پیر دی پلار مصور دی تره لاسه خپي دي تربور بڼي دي ای د ماما خو مثال د پلار دی ترله خو خور ده تربور خو یار دی خور که شمله ده ترور اینه ده نیا نازولی نیکنی از بینده نیا نازولی نیکنی از بینده نوسای نوسی خود سر مازغه دی ده خلق ویخ که دوی خونده دی یو سورشتی دی بلا خوگی دی خونده دی خلقو ستر گرم دی دی منیر پاگل دی در چه خپل دی و منیر که خوارده ما تا بکله کله مور هم تا کور سپوږمۍ ته وړو زو دا شور سپوږمۍ ته وړو ځان سره یو څو یاران وچ په زور سپوږمۍ ته وړو یې سپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ ته وړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو بوټي د انګور او بنګ درې څلور سپوږمۍ ته وړو دواړه د دعا چینې پلار او مور سپوږمۍ ته وړو په ما تا لګېدلې هر الزام به نن ګډېږي دا بام به نن ګډېږي دا ماښام به نن ګډېږي وزیر به نن اتن کوي باچا به باجمار وي او نوکر به نن سندرې وایي غلام به نن ګډېږي چې تا ورپکې سکلي د سهاره نه سکور پروت دی او که ما ورپکې وسکل نو دا جام به نن ګډېږي چې تا ورپکې سکلي د سهاره نه سکور پروت دی که ما ورپکې وسکل نو دا جام به نن ګډېږي دا بیم دی دا پالو دی دا به چل دی کلیواله چې دلته څه ماران دي دا تمام به نن ګډېږي دا بیم دی دا پالو دی دا به چل دی کلیواله چې دلته څه ماران دي دا تمام به نن ګډېږي او درې شعرونه به درته نور ویمه چې ظاهر یې وژړل د واده زلمي ته دې ډالۍ چې ظاهر یې وژړل خو پټ په زړه کې وګډېده د خوشحالۍ نه په خالي کاله کې وګډېده اوښ سترګې به یې پټې کړې خو اوښکې به یې پټې نه کړې نمکینه اوښکه به یې په هر بانه کې وګډېده هغه مغروره ړنګه بنګه هغه دنګه چینه یې زما سندرو ته په خپل وعده کې وګړي ما ته به کله کله مور یوه قیصه کوله دا ووایه د تابان په فرمایش په دغه نظم ویم چې ما ته به کله کله مور یوه قیصه کوله او د قیصې سره به یې دا یوه ټپه کوله لما یو تر بل زارېږئ دنیا د غم تالۍ وخي ورانه به شي زه دا ماشوم ومه زما ذهن پرې کار نه کوو خو د قیصې د اورېدو نه مې انکار نه کوو قیصه دې سر وخوري قیصه مې رایاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوه د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده چاوی نن بیا په پېښور کې دمحکه شوې ده چاوی نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی چاوی نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې او دومره بې وسه وم چې ځان ته مې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیونی شوي انسانان وژني دا چې په غېږ کې د اسمان لمنه اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس پرې خار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما در لکلي کې په خپل ګامټ کې کور نیولی Ah, ah. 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 Ah
کوپر تل سر کوپر موایا مړی ته ودوایا که جوان کوي او دلته جوان په لوی منافقت کیږي زخرو ته خواږه وایا که جوان کوي سپي ته ازمری کارغه ته باز وایا سپکو ته درانه وایا که جوان کوي یمونی رځان بې نیټې مه وجنه بدو ته مې ښه وایا که جوان کوي ټپیزي وکړئ ټپیزي Yeah.